ده della cuna che puralom da, da. خدها يا باكا سوق راولي يا لانا، خدها يا باكا سوق راولي يا لا يا ورور مراولي يا وزر بدبل كبلي كي باس زما د خپل مردور بازو یو پنځه سوه پیروانه کسان مانه نشته. کې کتل او خپل بازو دا سړی کی وای نه زما د خپل بازو والا تی لک پکړه شي صبر ماما وکړه ورېږه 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 صبر وکړه مرګرو سا کوناټی بوکس کې صبر ولګېدو وکړه چې ګوره غټ غټ کوناټی دي نه ودی قربان شم ده نه قربان شم مرګرو بوکس کې پلی او نیا زمانه نه برو لږ زور وکړئ مرګرو دانشا بل نه دانشا نه غپلې دانشا نه غپلې دوه زورو ته ورسوي دوه زورو ته خدایا پاک دو ورسوي خدایا پاک دو زره کنه خدایا پاک دو زره کنه خدایا پاک دو زره کنه مرګرو لږ زور وکړئ کنه پلیز دوه ګور هغه اوس یې شپږ سوه کسان یې سیرور دغه سره پالو کوي ګپټران ملنګ مننه ملنګ سر څوګیرا مرګرو دوه زره به پورا نه کوي ملنګ پالو مکړي ملنګ رسول خان ویلکم دی ټاپ لا له ټاپل کې پورا کیږي خی ورګه اوس بیا خوښ شمه ورګه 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 مليانه ديامه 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 سوالي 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 H B W O B محبوب حسنا من محبوب كي اس ويلكم دي رورا سعودينا ويلكم دي الله دي خوشاله کا نمبر 1 اے دو اے گڈمی نمبر 1 سسٹم کیو بو واچوا سامل اورگا یا خوم اورگا وایا دې پنځه مينو آیا زه دې ما غیر حواله کيره په خزه په دسي بیا درم شل بیک اپ سیټ اپ کا سسټم بالکل دې زراتاو کا چې زما د مسافرونو د زړه خوشاله شي انا لازم اكون ما غي او سمه چې نه خو ناس دي زاد انا بودا چې پړه کو نه وغه ما چې پړ کو نه استا کو نه ما غنه استا غولي نه غي سمه مرګرو شو سو کسان او ډبل ټیپ او سو کسان او ډبل ټیپ زوري مرګو تاسو کمال کړی و راغلی به شه بیل دی شه بیل دی بیل دی یا خدای پاکه یله کو سو کسان سه لګل ډبل ټیپ سایلا بوانا مصطفی روغانیا شابا دا غي اخ او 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 شاینا دې خبرې تا نه دی ورې رضوانه دی ویل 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 هغه کس ته ما باندې پرېښوې کې سوچ ویل